جنازه کې څلور پیرې الله اکبر ویل فرض دی. زموږ اکثر و بیشتر جنازه کوونکي د دې شرعي مسلې نه دی خبره وي. امام پسې اول تکبیر اکثر خلق وایي، خو د دویم تکبیر نه وروسته متصل اللهم صل شروع کی او په خپله باندې الله اکبر ووایي. دریم تکبیر پسې اللهم اغفر لحینا شروع کی او په خپله باندې تکبیر ونه وایي. په څلور تکبیراتو کې چې یو تکبیر هم د چا نه پاتې شو نو دا جنازه یې ونه شوه، ځکه فرض ادا نه شو. دې وجې نه علماو مسله لیکلې ده چې کوم کس هغه جنازې ته لیټ راورسېد او د هغه نه دوه تکبیره درې تکبیره فوت شوي دي او نیت یې وتړو چې امام څنګه سلام وګرځو د جنازې، نو د ده نه چې څومره تکبیره فوت شوي دي دی به د سلام ګرځولو نه مخکې هغه تکبیرونه دوباره وګرځوي. نو صرف په الله اکبر ویلو سره د ده جنازه ادا شوه. خیر دی که په منځ کې پکې د ده نه سبحانک اللهم صل د هغې هغه وخت تېر شوی دی او هغه پکې ده ونه ویلی شو، نو صرف یې څلور پیرې الله اکبر ویلو باندې د ده جنازه وشوه. بیا دا څلور تکبیره د اول تکبیر نه وروستو سبحانک اللهم دا د الله رب العالمین پاکی او عظمت بیانول دي. د دویم تکبیر نه وروستو په نبی علیه السلام مبارک باندې درود لیږلی دی، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد. د دریم تکبیر نه وروستو هغه مقصودي دعا غوښتلی وي. هغه دعا ډېره جامعه دعا ده، اللهم اغفر لحینا ومیتنا، الله زمون ټول ژوندي وبخې او زمون ټول مړي وبخې. او بیا وصغیرنا او کبیرنا، خدای زمون ماشومان زمون لوی وبخې. وذکرنا وانثانا، خدای زمون نارینا زمون زنانه وبخې. دا یو جامعه دعا ده، اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاهدنا وغائبنا. خدای دا دلته چې کوم حاضر شوي دي الله دا وبخې، الله چې دلته کوم نه دي حاضر هغه هم وبخې. ګورئ په جنازه کې د ټولې دنیا امت مسلمه دپاره دعا غوښتلی کېږي. کوم مؤمنان حاضر نه دي چې د دنیا په کوم ګوټ کې دي د هغې ټولو دپاره دعا وغوښتلی شوه. د مسلمانانو ټولو نارینهو دپاره دعا وغوښتلی شوه، د مسلمانانو ټولو زنانو دپاره دعا وغوښتلی شوه، د مسلمانانو ټولو ماشومانو دپاره دعا وغوښتلی شوه، د مسلمانانو ټولو لویو دپاره دعا وغوښتلی شوه. دا ډېره جامعه دعا ده چې په کره ارض کې په یو ځای جنازه پړاویږي، نو د ټول کره ارض د مؤمنانو دپاره پکې دعا غوښتلی کېږي. او بیا وروسته مونږ دعا غواړو، اللهم من احییته منا فاحیه علی الاسلام. الله په مونږ کې چې څوک ژوند دې ورته نصیب کړی دی نو په اسلام باندې ورته الله ژوند نصیب کړه. ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان. او چې د چا په حق کې الله تا د وفات فیصله کړې ده نو په داسې حال کې ورته مرګ راوله چې ایمان یې په زړه کې او ایمان یې د زړه نه وتلی نه وي. دا یو ډېره لویه جامعه دعا او تاسو ووایو. او بیا د هغې نه وروستو څلورم الله اکبر ووایو، سلام وګرځو، زموږ او ستاسو جنازه وشي. رونو په دې کې د دې جامع دعا نه مخکې مونږ او تاسو په الله
داغه پاکیزګي او داغه عظمت هغه موږ او تاسو په سبحانك اللهم کې او بیا په نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې په دویم تکبیر کې موږ درود وکړو او د دریم تکبیر نو وروسته موږ او تاسو دعا غواړو نو دا اصل کې د خپل دعا دا د الله رب العالمین په عظمت او کبریایي او په نبی علیه السلام په درود کې موږ راغواړو او الله ته مخته پیښ نو غالب امکان داوی چې الله رب العالمین د دومره ډیرو مؤمنانو د دې مړي په حق کې دعا نه مسترد کړي حدیث مبارک کې راځي سلويخ کسان چې د چا په حق کې د الله په حضور کې سفارش کوي الله یې سفارش نه واپس کوي عموما زمون او استاسو په جنازو کې د سلويخ تونه سیوا خلق شرکت کړي او بیا علما لیکي چې کوشش کوي د صفونو د اوږدوالي په ځای باندې د صفونو په ډیروالي باندې توجه ورکوي تکثیر د صفوف د اولاد د تطویر د صفوف ولې ځکه وی فرشتي چې کله الله رب العالمین ته د جنازې د سفارش مخې تقدی نو د مؤمنانو د صفونو شمیر ورته الله ته مخې تقدی چې الله دومره بندگانو د دې میت په حق کې خدایا معافي غوښتله او د مغفرت دعا یې غوښتله د دې وجنا د صفونو ډیروالی په جنازه کې دا ډیر اولاد د صفونو د اوږدوالي خو دا ټول چې د مغفرت او د معافی امکان یې شته دی د هغه حقونه دي کوم چې د الله حق د بندگانو حق دا الله رب العالمین معاف کړي دا په جنازې سره هم نه معاف کیږي دا په دعا سره هم نه معاف کیږي تر څو پورې چې حقدار خپل حق په خپل باندې نه دی معاف د دې وجه نه په ابتدا د اسلام کې چې کله به نبی علیه السلام مبارک جنازې ته حاضر شو نو تپوس به وکړو هل علیه دین په دې مړي باندې قرضه شته دی نو کو جواب به میلاو شو چې د الله محبوبه په د باندې خو قرضه نشته دی نو نبی علیه السلام په جنازه پړاو کو جواب به میلاو شو چې قرضه پښته دی نو نبی علیه السلام به فرمایل د وارثانو نه به تپوس کو هل ترک مالا سمالی پریخه د میراث چې د ټولو اول دینا د قرضونه ادا کو نو کو جواب به میلاو شو چې او مال یې پریخه دی نبی علیه السلام به فرمایل هغه مال یې راوړی چې د قرضدارو ته ورکو چې د بندګانو حقونه د غاړې نه کوز شي نو د الله د حق معافي به ورکو او کنا جواب به ورته میلاو شو چې قرضه به هم شته دی خو صحیح پریخې هم نه دي نو نبی علیه السلام به فرمایل صلوا علی صاحبکم په دې خپل رور عزیز باندې مزان لا په خپل باندې جنازه وکي زه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د داسې امتی جنازه نه کو چې د چا په غاړه باندې پر دې حقونه پاتې محدثین لیکي چې دا په اصل کې نبی علیه السلام خپل امت ته د دې خبرې د اهمیت احساس ورکړ چې تاسو سره په د منځونو د قضا کېدو فکر وي خو د پردي حق او د پردي قرض فکر در سره نه وي چې دا به هم ورکول غواړي نبی علیه السلام مبارک خپل امت ته د دې خبرې احساس ورکړ د دې وجې نه به د خپل امتی د جنازې نه مخ واړو د صحیح مسلم شریف روایت دی چې کله الله رب العالمین مسلمانانو ته فتوحات نصیب کړل او غنیمتونه راغلل او بیت المال خزانه ډکه شوله نو نبی علیه السلام چې به کله په جنازې حاضر شو نو تپوس به وکړو سمال یې پریښی دی جواب به څه قرض پشته دی جواب به میلاو شو نشته پې نبی علیه السلام به پې جنازه وکړله خو جواب به میلاو شو قرض پشته دی نبی علیه السلام به تپوس وکړو سمال یې پریښی دی چې قرضونه یې ادا کړو خو جواب به میلاو شو او نبی علیه السلام به وفرمایل قرضدارو له خپل قرضونه ورکړئ
او کو جواب به ملاو شو چې قرض په اومشته دی او صحیح پریخي نه دی، نبی علیه السلام به فرمایل چې زبه د طرف نه د بیت المال نه د ټولې قرضې خلاصوم، او بیا به فرمایل انا اولى الناس بالمؤمنین من انفسهم، دا مؤمنان په خپل ځانونو باندې په خپل دومره نه خفه کیږي څومره چې زه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې خفه کیږم. د دوی نه کوڅه مال او میراث پاتې شو، هغه د دې د وارثانو دی، خو کو زما د یو امتی په اوږو باندې قرض پاتې شو، نبی علیه السلام او فرمایل د هغې ادایګي به ورله زه کوم. د دې وجې نه حدیث مبارک کې راځي د انسان د مرګ هېڅ پته نه لري. وی فرمایل لا تموتن وعلیک دین، داسې حال کې مه مړ کېږي چې په تا باندې قرض وي. نو علما لیکي چې انسان خو قرضدار کېدی شي، د مجبورۍ د لاسه د چا نه قرض راغستی دی، نو دا مرګ د ده په اختیار کې دی چې نبی علیه السلام فرمایي لا تموتن، ته مه مړ کېږه، په تا لا قرض دی. فرمایي وي د دې معنا دا ده چې څومره زر تر زره د خپل قرض ادایګي کولی شي نو دا وکړه. پردی قرض په خپله غاړه باندې په خپل اوږو باندې مه پرېږدوه. مرګ کسی بھی وقت راتللی شي. د دې وجې نه نبی علیه السلام مبارک ته فرمایل چې د چا سره د بل چا قرض وي یا ورسره د چا امانت وي، فلا یبیتن لیلة الا وهو مکتوب عنده، یوه شپه دې په ده باندې نه تېرېږي چې ده د ځان سره دغه پردی قرض یا پردی امانت لیکلی نه وي د تحریر په شکل کې. کو ځوان دی، کو بوډا دی، کو هر څه عمر کې دی، کو روغ دی، کو رنځور دی، خو د پردي امانتونو د پردي قرضونو د هغې تحریري ثبوت هر چاله په جیب کې ساتل پکار دی، په کور کې ورکول پکار دی چې ګوره په ما باندې د فلانکي دومره قرض دی، زما سره د فلانکي دومره فلانکي سیس امانت دی. نبی علیه السلام فرمایي دا ځکه کو ناسا په ده ته مرګ راغی او د کور خلقو ته پته نه چې په ده د چا قرضه وه او هغه خلقو هم د شرم د وجې نه د ده وارثانو ته ونه وې، نو پردی حق یې په غاړه پاتې شو، الله له لاړ شو، نو بخښنه یې ډېره ګرانه ده. د دې وجې نه نبی علیه السلام فرمایي چې په تاسو باندې څومره قرضونه دي یا ستاسو سره د چا څومره امانتونه دي، دا په تحریري شکل کې د خپل ځان سره ساتئ، کور کې حواله کوئ، مشر زوی ته ورکوئ، د اعتماد رور ته ورکوئ، خپلې بیبي سره یږدئ، والدینو سره یږدئ، هیڅ چا سره یې نه ږدئ، نو کم از کم په خپل جیب کې دا ریکارډ تاسو ساتئ. هسې نه کو ناڅاپه درنه مرګ راشي چې ستا وارثانو ته دومره اندازه وي چې په تا باندې څومره قرض دی یا ستا سره د چا څه امانت پراته دی. او دا د قرآن حکم دی، یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فاکتبوه. خلقو مؤمنانو چې کله معامله د قرض کوئ تر یو نیټې متعینه پورې، نو د هغې لیکل کوئ، دا د قرآن حکم دی، د هغې لیکل کوئ. انسان کمزوری دی، کیدای شي ته مړ شي او په تا قرضه وي او ستا وارثان بیا هغه قرضه نه مني، نو ستا په اوږو باندې به پردی حق پروت وي، ته په منځونو نه معاف کېږي، ته په روژو، په حجونو، په تلاوتونو، په علمونو، په تبلیغونو، په جهادونو، په یو څیز نه معاف کېږي چې تر څو پورې هغه پردی قرض ستا د غاړې نه کوز شوی نه دی. دې وجې نه د قرآن حکم دی معامله چې د قرضو کوئ لیکل پکې په منځ کې کوئ. ولا يأبى كاتب ان يكتب كما علمه الله، لیکون کې دم ناز او نخري نه کوي، الله ولا دا پوهه ورکړې ده نو لیکل لیکي. فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه. لیکون کې دی لیکل کوي او چې پچا باندې قرضه ده هغه ورته املا وي، الکه اولیکا د دې فلانکی د زوی په ما باندې 10,000 روپۍ قرض دي، په دې سیس کې په ما قرضه راوړېدلې ده او تر دې نیټې پورې به ورته زه ادا کوم.
وليتق الله ربه، خدای دې د الله نه ویریږي، اسې نه چې د هغه په حق ډېر وي او دی کم ولیکي. ولا يبخس منه شيئا، او د هغې قرض نه دی په لیکلو کې څه شی کمی نه. او بیا هغې نه وروستو الله رب العالمین فرمایي چې په دې قرضو باندې د دوه نارینه ګواهان جوړ کړي، او که دوه نارینه ګواهان نه وي نو بیا یو نارینه او دوه زنانه دې پې ګواهانې جوړ کړي. زنانو باندې هیره ډېره راځي چې د یوې نه خبرې هېرېږي نو دا بله به یې ورته یادوي. دا د قرآن کریم احکام دي. دې وجې نه د یو مؤمن مسلمان د اوبو نه قرض کمول، دا غنا قرض معاف کول، دا په اسلام کې ډیره لوی نیکی د حدیث مبارک کې راځي. د صحیح مسلم شریف روایت دی، تیرو امتونو کې یو سړی مړ شو، الله رب العالمین ورسره حساب کتاب شروع کو، الله تینا تپوس وکړو څه نیک عمل درته یاد دی چې راوړی دي وي؟ ورته الله ماته خو نه دی یاد. نبی علیه السلام فرمایي، الله ورته وفرمایل تذکر، ته خو لږ رایاد که که نه لږ سوچ وکړه څه خو به دې کړي نیکي. ته وایې خدایه زه خو تاجر وم، دوکاندار وم، خپلو هلکانو ته مې صرف یو خبره قدرې کړې وه چې تاسو له څوک راشي او په ده باندې زمونږ قرضه پورې وي او په کاته کې را سره نوم لیکلی وي، نو که دې مالدار یي او دا قرضه ادا کولی شي نو تاسو ورته لږ غوندې تأخیر او مهلت ورله ورکوئ چې خیر دی رورې د پیسو ټیم دې پوره دی او تا راوړي دي، خو که یو میاشت نیمه په خپل ضرورت کې نور هم ایساری نو څه خاص خبره نشته دی. او که نه تنګسته سړی به راغی نو ما خپلو خادمانو نوکرانو ته وینا کړې وه چې د هغه نه قرض معاف کوئ. نو الله رب العالمین دې خپل بنده ته وفرمایل ښه ته بنده او تا زما د مخلوق سره دومره ښه سلوک کو او د هغې د اوږو نه د قرضونه معاف کول، فانا احق بذلک منک، نو زه خو ستا نه په دې خوی خصلت ډېر حقدار یم چې ستا سره یې وکړمه او ستا په اوږو باندې چې څومره هم حقوق پاتې دي دا ټول درته زه معاف کړم. تا زما بندیان معاف کړي دي، زه به نن تا معاف کومه. حدیث مبارک کې راځي الله رب العالمین ورسره نوره یوه معامله هم حساب کتاب ونه کړله او ویې فرمایل ورته ما معاف کړه. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ مسجد نبوي شریف کې د دوو صحابو خبرې واورېدلې او په خپله کور تشریف فرما دی او د دوو صحابو د یو بل سره په دې خبرو کې آواز لږ تیز کو، څه د جګړې غوندې نوبت او نوعیت یې اختیار کو. یو صحابي دی حضرت کعب ابن مالک رضی الله عنه او بل صحابي دی حضرت عبدالله ابن ابي حضرة اسلمي رضی الله عنه. نبی علیه السلام چې د دې صحابو په دې تیزو خبرو باندې پوه شو، فکشف عن سجف حجرته، د حدیث الفاظ دادي چې د خپل اوره پرده دا یې داسې چې کم دی نو لرې کړله او حضرت کعب رضی الله عنه ته ووی ستا په دې عبدالله ابن ابي حضرة اسلمي قرض دی او د ده سره اوس دا پیسې نشته دی، ضع عنه فاشار بيده. نبی علیه السلام صرف په لاس ورته دقسې اشاره وکړله دا قرض دې تېنه لږ را کم کا، قرض ورته څه معاف کا. نبی علیه السلام چې څنګه په پرده کې حضرت کعب ته اشاره وکړله، حضرت کعب رضی الله عنه فرمایل قد فعلت یا رسول الله، قد وزعت یا رسول الله صلی الله علیه وسلم. د الله حبیب قربان شم ستاسو د حکم نه ما ټول قرض ورته معاف کړی دی. نبی علیه السلام د خپل امتی په اوږو باندې په قرض خفه کېدلو د دې وجې نه به یې فرمایل چې د خپل مرګ نه مخکې خپل قرضونه ادا کړي. او بیا یوازې د مالدار ته نبی علیه السلام دا حکم نه کوي چې د خپل قرضدارو سره حسن سلوک کوه، قرضدارو ته نبی علیه السلام حکم کوي چې وس مو رسیږي نو دا خپل قرض زر ادا کړئ، دا ملیټ کوئ.
اگر کو ستاسو نیټه لا نوي پوره شوي خو پردی قرض در باندې پورې دی دا قرض ادا کړه دا ورکړه او چې ستا وس رسیږي نیټه پوره ده او قرض نه ورکې ایثار کړی دی دی قصدن عمدن دی ایثار کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمای مقتل الغنی ظلم د مالدار سړي سره د قرض د ادایګۍ د وس او د طاقت لرلو قرض نه ورکول نبی علیہ السلام فرمای دا ډېر ظلم دی او دا سړی د الله په کاته